السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشای په موکړه د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او رستیو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالسلام حنیفی وای ملګری ملتونه د افغانستان اسلامي امارات رسمیت پیژندلو لپاره جدي هڅې وکړي. د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیاله وایي دغه سازمان چمتو دی چې د چاپیریال ساتنې، بشري چارو، کارموندنې، زیربنایي چارو او د بېوزلۍ کمولو برخه کې له افغانستان سره خپلو مرستو ته دوام ورکړي. له ارګه په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې د ریاست الوزرا اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنیفي د ملګرو ملتونو د سرمنشي له مرستیالې میرمنې کانی ویګنر راجا او مل پلاوی سره ولیدل. سرچینه دې ته ویي چې په دې لیدنه کې میرمن ویګنر راجا وویل چې په افغانستان کې موجود امنیت او د اسلامي امارت مسؤلینو همکاري د ملګرو ملتونو په چوکاټ کې فعالو سازمانونو او نړیوالو خصوصي مؤسسو ته دا زمینه برابره کړې څو له افغانانو سره په غوره ډول خپلو مرستو ته دوام ورکړي. نوموړي زیاته کړې چې دغه سازمان چمتو دی چې د چاپیریال ساتنې، بشري چارو، کارموندنې، زیربنایي چارو او د بېوزلۍ کمولو برخو کې له افغانستان سره خپلو مرستو ته دوام ورکړي. خبرپاڼه کاږي په یاده لیدنه کې د ریاست الوزرا اداري مرستیال وویل چې اسلامي امارت توانېدلی د اداري فساد او د نشه یي توکو د کر استعمال او قاچاق په له منځه وړو د پایداره سولې او امنیت په ټینګښت له بېوزلو سره په مرستو د روغ د ټولولو او درملنې او 1 میلیون بیرته راستنو شو افغان کډوالو مدیریت لپاره بریالی عمل وکړي. نوموړي زیاته کړه له ملګرو ملتونو د اسلامي امارت هیله داره چې پورته اقداماتو ته په پام د اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو لپاره جدي اقدامات ترسره کړي. د حنیفي په خبره سره لري چې افغانستان د ګلخانهیي ګازو په تولید او اقلیمي بدلون کې ډیر کم اغېز لري خو له هغو هیوادونو کې چې د اقلیمي بدلون له امله ډیر زیانمن شوی دی. نوموړي له ملګرو ملتونو وغوښتل چې د اقلیمي بدلون له پایلو سره د مبارزې لپاره له افغانستان سره جدي همکاري وکړي. ایران کې یو کس د خپلې کورنۍ 12 غړي وژلي. ایرانی رسنیو راپور ورکړی دغه هیواد په کارمان ولایت کې یو کس د خپل پلار په ګډون د کورنۍ 12 غړي وژلي دي. د ایران رسمي خبري اژان د ایرنا دغه ولایت د سرانوال له قوله لیکلي چې یوه 1.5 کلن سړي د کورنۍ شخړې له کبله په کلاشینکو باندې 12 کسان وژلي. په وژل شوو کسانو کې پلار هم شامل دی. سرچینې د یادې کورنۍ شخړې په اړه نور جزئیات نه دي ورکړي خو وایي چې بریدګر له پولیسو سره د ډزو په تبادلو کې وژل شوی دی. په ایران کې دا ډول پیښې معمول نه ګڼل کیږي. په دغه هیواد کې خلکو ته د وتلو لرلو اجازه نشته او یوازې د ښکاري ټوپک د لرلو اجازه لري. د فرانس فریس خبري اژان د راپور پر اساس له دې مخکې په جنوري میاشت کې یو بل کس بیا د ایران د کارمان په یو پوځي مرکز کې 15 کسان وژلي وو او وروسته تښتېدلی او مقامات وایي چې دغه کس غوښتل د عسکرۍ په خدمت کې شامل شي. نورستان کې د غره خویدو پیښه کې تر 20 ډیر کسان مړه شوي. د نورستان سیمه ییز مسؤلین وایي دغه ولایت په نورګرام ولسوالۍ کې د غره خویدنې له امله تر 20 ډیر کسان مړه او 80 کورونه ویجاړ شوي دي. د نورستان د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس مولوي سمیع الحق حق بیان رسنیو ته وویل چې تېره شپه دغه ولایت د نورګرام ولسوالۍ اړوند د تین درې په نکرا کلي کې د ډیر ورخ له امله غر خویدلی دی. هغه زیاته کړه چې د لومړنیو معلوماتو له مخې په دغه پیښه کې 20 کورونو تر خاورې لاندې شوي، د 50 کسانو مړي موندل شوي او د نورو جسدونو لټون روان دی. د نورګرام ولسوال قري حبیب الله صابر وایي دغه پیښه تېره شپه رامنځته شوي چې له امله یې نږدې 80 کورونه ویجاړ شوي دي. د هغه په خبره دا مهال هم د ژغورنې عملیات روان دي او له خاورې له 20 ډیر مړي راایستلي او یو شمېر نور کسان لا هم تر خاورو لاندې دي. د سیمې اوسیدونکي له حکومته د مرستې غوښتنه کوي. وایي که له مرکز پرون او یا هم نور ولایتونو ژغورونکې ډلې ورنشي د مرګ ژوبل شمېر به ډیر شي. روسی او آلمانی دو کمپنیو افغانستان کې پانګونې ته لیوالتیا وښوده. یو شمیر روسی سوداګرو د قانونونو او پټرولیم وزارت له سرپرست سره په لیدنه کې ویلي چې غواړي په افغانستان کې له کثافاتو د برېښنا تولید برخه کې پانګونه وکړي. دغه راز د آلمان کمپنۍ هم په افغانستان کې د ګاز او نفتو تصفیې د معیاري کارخونې جوړولو لپاره لیوالتیا ښودلې ده.
د قانونونو او پټولیام وزارت لوري خبره شوی او خبر پانه کې راغلی چې د یار وزارت سرپرست شیخ الهادی شهاب الدین دلاور پرون له روسی پانګوالو سره ولیدل. سرچینی زیات کړي چې روسی سوداګر وویل چمتو دي چې په افغانستان کې له کثافاتو د 150 میګاواټو برېښنا تولید برخه کې پانګونه وکړي. د هغوی په خبره چې کمپنۍ له کلونو راهیسې ځینو هیوادونو کې په دې برخه کې پروژې پلي کوي. یارو سوداګرو دغه راز ویلي چې زموږ کمپنۍ چمتو ده چې د کثافاتو ستونزه حل کړو او له هغو برېښنا تولید کړو. خبر پانه کاږي چې یارو سوداګرو دغه راز د نفتو او ګازو برخه کې هم پانګونې ته لیوالتیا څرګنده کړې او د کانونو او له وزارت یې په دې برخه کې د ملاتړ او همکاریو غوښتنه وکړه. د سرچینې په خبره چې د کانونو او پټرولیم سرپرست وزیر له یارو سوداګرو مننه وکړه چې په افغانستان کې پانګونې ته چمتو دي او زیاته کړې ده چې افغانستان کې اوس ټولو بهرنیو پانګوالو ته د پانګونې ښه فرصتونه شته او کولی شي په ډاډه زړه پانګونه وکړي. هغه دغه راز یارو سوداګرو ته په دې برخه کې د پانګونې لپاره د همکارۍ ډاډ ورکړ. د یو بل خبر له مخې د آلمان د روک گرین یونایټیډ کمپنۍ رئیس هم د کانونو او پټرولیم وزارت له سرپرست سره په لیدنه کې ویلي چې غواړي په افغانستان کې د کانونو د نفتو او ګازو تصفیې د معیاري کارخونې جوړولو، د سروې ماشینري د نصب او راانتقالولو برخه کې پانګونه وکړي. دغه راز په دې لیدنه کې د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست د یادې کمپنۍ لخوا په افغانستان کې د پانګونې هرکلی کړی او زیاته کړې ده چې دغه هیواد په ښه ظرفیت بېلابېلې کاني زیرمې لري. دا په داسې حال کې ده چې یو شمېر ترکي سوداګرو تېره ورځ د صنعت او سوداګرۍ وزارت له مرستیال مولوي قدرت الله جمال سره په لیدنه کې ویلي چې غواړي په افغانستان کې د هوایي ډګرونو، برېښنا تولید، صنعتي پارکونو او سوداګرۍ برخو کې پانګونه وکړي. د ننګرهار، اچین او سپین غر اوسیدونکي د دغه ولسوالیو د سړکونو له خرابوالي شکایت کوي. د ننګرهار د اچین او سپین غر ولسوالیو اوسیدونکي وایي چې په دې ولسوالیو کې څو کاله د پخواني حکومت او داعش وطلوالو ترمنځ جګړې تېرې شوي چې له امله یې سختې زیانمنې شوي او له حکومته غوښتنه کوي چې بیا رغونې ته یې پاملرنه وکړي. هغوی له حکومته غواړي چې په یارو ولسوالیو کې د نورو رغنیزو پروژو ترڅنګ د سړکونو بیا رغونې برخې ته ځانګړې پاملرنه وکړي. د دغه ولسوالیو قومي مشران او ځایي اوسیدونکي وایي چې د جګړو او ناامنۍ له امله په تېرو کلونو کې دغو سیمو کې بیا رغونې پروژې هم نه دي پلې شي او ډېر عماځایونه او سړکونه هم جګړو له منځه وړي دي. د اچین ولسوالۍ یو قومي مشر ملک حیات نور رسنیو ته وویل چې د ولسوالۍ د مرکز او لویو او وړو کلیو ترمنځ سړکونو ته ټول خام او کنډو کپر دي چې د خلکو تګ راتګ یې له ستونزو سره مخ کړی دی. هغه وایي تېر کې جګړو او ناامنۍ د رغنیزو پروژو مخه نیولې وه، اوس چې امنیت شته حکومت د نورو رغنیزو پروژو ترڅنګ د سړکونو او فرعي لارو بیا رغونې ته پاملرنه وکړي. دغه راز د سپین غر ولسوالۍ یو قومي مخاور عابد عادل هم رسنیو ته وویل چې د اچین او سپین غر ولسوالۍ دوه لوی سړکونه چې دواړه خام او جګړو له تګ راتګ څخه ایستلي دي، وایي غوښتنه مو دا ده چې د ولسوالۍ کوم کارونه چې د تېرو شلو کلونو کې نه دي شوي باید دوی ترسره کړي. بلخوا د ننګرهار چارواکي هم د ځایي خلکو ستونزې مني او وایي تېر کې دغه ولایت کې د بیا رغونې د پروژو په تطبیق کې توازن نه دی مراد شوی. د ننګرهار مرستیال ولي مولوي سید احمد بنوري وویل دغه ولایت ټولو ولسوالیو اوسیدونکو اړتیاو ته په کتو یې پروژې پلان کړي، مرکز سره منظورۍ په موخه لګول شوي او تمه شته چې ډېرې پروژې د تر منظورۍ وروسته عملاً